درنو لیدونکو په سلامونو مو هرکلای کوم. د افغان پوز بیا منظم کولو لپاره د پاکستانی پوزی او استخباراتي چارواکي د کابل د سفر کولو پلان لري. نړیوال مطبوعات وای پاکستان پلان جوړ کړی چې د هیواد د امنیتی او استخباراتي ادارو چارواکي او په ممکنه ډول د خوفیه ادارې یعنی آی اس آی مشر د کابل سفر وکړي او د افغانستان د پوز په بیا منظم کولو کې د طالبانو مرسته وکړي. دغه خبر رویټرز خبری ای آژانس د وی پاکستانی چارواکي چې نوم یې نه دی څرګند شوی له خولې کړی ده او ویلي دي چې اسلام آباد د پاکستان او افغانستان په پوله پرته سیمه کې د توندلارو د بریدونو سیوا کېدو په ویره کې دی. پاکستان په داسې حال کې دا ویره څرګنده کړې چې طالبانو کابل نیولی او د دوه اونیو تیریدو باوجود هم په افغانستان کې کوم حکومت نشته. پاکستان په نړۍ ټینګار کوي چې د افغانستان د ثبات دپاره رول ولوبوي. پاکستانی چارواکو ویلي نړیوالې ټولنې لپاره په کار ده چې د افغانستان د پوځ په بیا راجوړولو کې د طالبانو مرسته وکړي چې دوی د افغانستان په خاوره خپل کنټرول کلک کړي. رویټرز ویلي پاکستان پلان جوړ کړی چې د ملک د امنیتي او استخباراتي ادارې چارواکي او ممکنه ډول د استخباراتي ادارې آی اس آی مشر د کابل سفر پلان وکړي او کابل ته لاړ شي او د افغان پوځ په رایو ځای کولو کې د طالبانو سره مرسته وکړي. خو طالبانو په دغه اړوند څه نه دي ویلي. د دفاعي چارو څېړنکار او د پاکستان د پوځ پخوانی افسر سید نذیر وایي چې تر څو په پاکستان کې د طالبانو د ملاتړ د تورونو خبره ده نو که پاکستان د زمزم په اوبو هم ولامبي نو بیا هم پر ضد دغه تورونه نه ختمیږي. هغه وایي دا مهال چې د افغانستان کوم وضعیت دی هغې کې د نړۍ دپاره دوه لارې پرانیستل شوې دي. یوه دا چې طالبان یوازې پرېږدي او بله دا چې هغوی سره په څه ناڅه ډول اړیکې ولري. هغه وایي طالبانو سره د نړۍ اړیکې ټینګېدل په خپله د نړۍ په ګټه دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مراسره تر پایه پورې لیدلی وي. کوم دغه ویډیو خوښ شوه ویډیو لایک کړئ د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت.